حتی هغه شپس چې یو چوکیدار ماغې ته ویل چې دا هم ستاسو د ادارې یو غړی دی. بالکل ستاسو د ادارې که داسې امنیتي ګارډم دی، دا د ادارې په کامیابۍ کې رول لري. بالکل تاسو حفاظت ته نو داسې نه شي کېدای چې تاسو هغه رئیسانو مدیرانو ټاپ مینجمنټ ښه په مزو چرچو کې هستي او نور لاندې چې څه کوي که اشپز دی که هغه دی، نو دا هم یو رول لري بدون شک نه. دا په حیث مسلمان موږ باید خپل کارمندانو سره په حیث که څوک رئیسان هم دي کینی او سره په یو در څخه ډوډۍ وخوري د هغوی احترام وکړي. دا زه کولی شم چې اقلا ډېر حدیث وړاندې کړم په دې مسله کې، لیکن لنډ ستا په خبرو تایید باندې په اداره کې کار مهم دی، کوم کس کوم کار کوي او څنګه کوي. دا نه چې دا زما رئیس دی دې دپاره دا باید یو سپیشل ټریټمنټ واخلي، دا شی پکې نشته دی. موږ سره الحمدلله په قمر کې زه بعضې ادارات ګورم چې چوکیدار جدا ډوډۍ خوري، اشپز جدا ډوډۍ خوري، صفاکار جدا ډوډۍ خوري. الحمدلله په قمر تاسو متوجه استئ چې موږ ټول په یو درزاخان خورو چې هر یو شی هر یو کس ته رسیږي، هماغه رئیس دی که صفاکار دی که چوکیدار دی او که اشپز دی ټول ته رسیږي. دا زه مشکلات زه ګورم متاسفانه. او بل په نورو اداراتو کې چې آینده کې خرابیږي هغوی کې هغه کوم کس چې کار کوي هغه ته پروموشن نه ورکول کیږي، بلکې ته یو غړی یا مثلا رئیس او معاون دغه سره نږدې یې بدون د معنی تاته پروموشن درکول کیږي. دا هم د یو ادارې یو منفي بخش دی چې خلک به ځان ته وساتي، خصوصا په افغانستان کې فرد بازی دلته ډېره زیاته ده چې څوک مثلا رئیس زه پېژنم دی دپاره زه ښه کارمند یم دی دپاره زه ښه سړی یم. دا ډېر غلط دی نه، فرد کار ښه دی الحمدلله پروموشن ورکه، کار ضعیفه دی بل وظیفې ته ورګه جاب چینج کا. دان دی چې دا کس غلط دی نه، دغه کس په دې بخش کې ښه نه دی. بعضی وخت کې په حیث د سی او یا رئیس یو کس خپل ځان کې یو کیفیت نشي لیدلی، لیکن ته باید پکې وګوري هو ولا دا سړی خو په دې کار کې ښه دی، بسم الله مخې ته که هماغه کار ته واچوه. ته باید د چا کې ارزښت وګوري، او نه فقط چې هغه اتو نه ته څلور پورې د هغه تاثر دی، ته باید د هغه فامیل ژوند نه خبر اوسې. فامیل که څه مشکلات نه لري، که څه مشکل لري ورسره خبرې وکړي، نور بدون کوم تکلیف خو نه لري، آیا معاش خو کم نه دی. نو دې دپاره الحمدلله په قمر کې موږ هپینس منسټر لرو. دا به جالب وي که نه. اوس مثلا زه په حیث سی او صحیح شو کې اوس ماشاءالله کارمندان زموږ زیات دي، که مکتب ټول راواخلي نو تقریبا دېرش نه زیاتېږي صحیح شو. نو دېرش کسان ټول ما سره لاسرسی نه لري چې ما ته وي زما دا مشکل دی. بعضی وخت کې کېدی زه هغوی سره صحیح رویه ونه کړم، انسان یې ما منیجر صحیح رویه ونه کړي، د انسټیټیوټ د مکتب کېدی شي مانه صحیح رویه ونه کړي، په همدې شکل د چیریټي منیجر کې صحیح رویه ونه کړي. نو موږ یو جدا کس لرو چې هغه هپینس منسټر دی، استاد دی، چې هغه ته هر څه ویلی شي، د رئیس بد ویلی شي، د منیجر بد ویلی شي، د هر چا هغه ستا معلومه بل چن شریکوي. هغه دا نه وایي چې وروه ما ته پلانکې داسې وویلې، پرایویسي ځان سره ساتي. هغه ډایرکټ راځي چې کوم مسؤول دی عمومي، هغه ته چې ور دی منیجر دا اشتباه ده، چې ده دا خبره وکړه دا بایتما سړی دی، نو بیا خبره صحیح ده. د یو چا معاش کم دی منیجر ته ځي، منیجر معاش نه اضافه کوي، رئیس مصروف دی سفر کې دی دا دی هغه دی، نو دا ځي هپینس منسټر ته چې ورځ ما معاش ډېر کم دی زما فامیل مشکل نه حلیږي. یعنی دا د خوشحالۍ پسیت دی، دا باید خلک خوشحاله وساتي. نو دا مهم دی ځکه ټیم غټ شي بیا موږ بعض وخت جغل ته رسیدګي نشو کولی. نو دا مهمه ده چې یو کس د هغوی په مینځ کې انتخاب کړي چې ورته مشکلاتو کې ما ته رسیدګي نشو کولی، ده سره زړه خالي کا، ده ته ووایه دا ما ته ډایرکټ ویلی شي. نو دا یو اداره کې ډېر مهم دی، خصوصا چې یو ټیم د دولس نه لس نه زیات شي. غواړې ګرافیک ډیزاینر شي، کورس ولوله او آنلاین زده کړه وکړه او آنلاین پیسې وګټه. غواړې چې ته اسلامیات ولولې ډایرکټ لاړ شه. غواړې چې دعوت ولولې لاړ شه کورس ولوله. غواړې چې خبرو طریقه ولولې ډایرکټ کورس ولوله. نو ان شاء الله هر رقم کورس تاسو غواړې دلته وي حتما به وي، که نه وي موږ هره میاشت نوي کورسونه اپلوډو او خلک کولی شي خپل درسونه ولولي. همدا اوس لاړ شه یولن.com کې نوي سکلس ولوله. بارک الله فیکم.